واذكر ربك يا دواد اخفل في نفسك اخفل زركي تضرعا باجزي سرا وخيفة وبيرا الله تيادي باجزي سرا بيادي او با يرا سرا بيادي او حديث كده دي نبي صلى الله عليه وسلم تكسانو اغيت ويل يا ايها الناس اربعوا على انفسكم يا خلق زان ماني رحم وكي تاسخوا غزات رابلي چاغ کون نه دی نه غایب دی تاسو هغه ذات را بلې چې هغه سمیع قریب ذات دی او نږدې دی نو دا چغې مه وهئ په دې ذکر سره نو په خپل زړه کې الله یادوئ په عاجزۍ سره او په یېره ودون الجهر او ښکته د زوره من القول د وینا نه دون ښکته ته ویلی شي ښکته الجهر د زوره من القول د وینا نه یعنې په زوره ذکر به نه کوئ نو اصل په دې اسکارو کې دا پټ ویل دي او کوم ځایونو کې چې جهر راغلی په حادثو کې دا هغه ځایونو کې جهر ثابت دی لکه اذان په جهر سره ویلی کېږي تکبیرات د تشریق دی هغه په جهر سره ویلی کېږي مانځنه سلام وګرځي صحابه وایي موږ د نبی علیه السلام مونځ سلام ګرځېدلو سره په تکبیر سره پیژانده خو ځکه پیژانده چې په دې کې جهر ویلی شوی نو کوم ذکرونه چې نبی علیه الصلاة والسلام ارشادات د هغې ښودنې کړې ده په خفیه طریقې سره به وي عام ذکرونه خو کوم ذکر یې چې په جهر سره کړی دی نو هغه به د قرآن خلاف نه وي نو هغه ذکر به په جهر سره وي ځکه قرآن کریم باندې نبی صلی الله علیه وسلم پیدا او د قرآن کریم مفسر او هغه تفسیر کوونکی چې هغه مستند تفسیری مستند معنی ده چې هغه د الله د طرف نه د ته د هغې ښودنه کړی شوي هغه نبی صلی الله علیه وسلم ودون الجهر ښکته د جهر من القول د وینا نه بالغدو سبایی والاصاله بګایی غدو ویل کېږي سبا ټیم زوال نه مخکې ولا صاله بيغاي ولا تكون او تمكي من الغافلين ده غافلين هنا غفلت بنكي ده لس اداب شلو ده پار ده داعي ان الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته دات کی ترغیب دے مبلغ تا څوک چې دعوت کوي او تبلیغ کوي په کار دا چې باغه کې دا صفاتونه وي کم چې دی آیات کې ذکر کیږي ان الذين يقنون كسان عند ربك استاد رب سردي چغم ملائك دي الله تنزدي دي لا يستكبرون غيلين كي عن عبادته د بندگي د الله نه د الله د عبادت نه په دې کې اشاره غ عبادت قلبيه ته د زړه عبادت کوي ويسبحون او دي پاکي بیانې د الله لره په دې کې اشاره غ عبادت قوليه ته د الله تعالی پاکي بیانې وله دغه الله دپاره یسجدونه دوی سجدې کوي په دې کې اشاره یې هغه عبادت یې بدني ته بدني عبادتونه هم کوي بیا د دې صورت په آخر کې سجده د تلاوت ذکر شوې ده صورت انفال ده نهم صورت یې په ترتیب کې د دې کې دې ته هم اشاره ده کله چې د انسان عمر نه کالو ته ورسیږي په کار دا ده چې هغه ته د سجدی امر وکړی شي قرآنی سجدی دا ضروری دی د دې کول بعضې علماو ته واجب ویلی دي او عام علماو دې ته سنت مؤکده ویلی دي د دې کول لا پکار دي هغه چا ته زورونه ورکړی شوی ده څوک چې دا سجدی نه کوي سورة الانفال نازل شوی وروسته سورت آل عمران نه او سورت بدر ورته هم ویلی کېږي ځکه اوله غزا په اسلام کې دا د بدر غزا وه نو هغه په دې سورت کې ذکر شوی ده مخکې سورت سره مناسبت دا دی چې مخکې سورت کې تشجیع و په دعوت مانی پیغمبران دعوت کړی دی اخیری نبی ته وویلې چې ته دعوت کوه د دې صورت کې ما ترغیبی قتال تا
چې جنگ کوا جهاد کوا ځکه خلک دعوت نه مانی او رکاوټ جوړیږي دا غي سره به قتال کوي ترنګ مخکې اثبات د توحید نو دې صورت کې به قتال ذکر کوي د منکرینو سره څوک چې د توحید نه انکار کوي دا غي سره قتال کول دا به ذکر کوي دعوه د صورت به یو دعوه ولي مقصد پدې کې اختیار الغنائم لله د غنائم او اختیار دا صرف د الله تعالی سره دی د دې تقسیم بل چا سره د دې اختیار نشته دی دویمه دعوه امر په قتال سره د قتال حکم دا د دې صورت دعوه ده د هرې دعوې لپاره به علتونه ذکر کوي نو د دې اولې دعوې لپاره به دیارلس علتونه ذکر کړي چې اختیار د غنایمو دا د الله سره دی دغه دیارلس وجوهات به ذکر کړي دویمه دعوه ذکر کوي د قتال چې قتال کوي نو د هغې لپاره قوانین ذکر کوي قتال به کوي په دې دیارلس قوانینو سره صرف جنگ کول نه دي بلکې په دې قوانینو باندې به عمل کوي دویمه دعوه په دې طریقې سره چې صورت آداب د قتال ذکر کوي آداب د قتال او انزال د عذاب په هغه چا باندې چې څوک منکرین خلق دي د توحید نه انکار کوي او په هغې باندې د رب العالمین د طرف نه شرمندگی او د هغوی خزي شرمیدل د هغوی لکه مکې والا دارنګې د مؤمنانو او صاب بم ذکر کی چې مؤمنانو خیسه خیسه صفاتونه پکې دي قتال چې کوي هم په دې صفاتو سره مؤمنان قتال کوي دا به لوی مقاصد په دې صورت کې ذکر کیږي خلاصه صورت به دوه حصې اوله حصه څلوېښتم آیاته پورې چلیږي په دې کې دا اوله دعوه ذکر کړې ده او بیا د دې لپاره علتونه وجه ذکر کړي دي او بیا به قوانین ذکر کوي او دویمه دعوه به ذکر کړي سورة الانفال دې ته انفال ځکه ویلی کیږي چې په دې کې د دغه غنایمو بحث ذکر شوی دی په دې وجه باندې دې ته انفال ویلی کیږي او سورة البدر غزوه بدر پکې ذکر ده په دې وجه باندې دې ته بدر ویلی کیږي غزوه بدر د دې لنډه خبره ده د نور خو اوږده قصه ده د بدر او ډېر لوی واقعه ده چې په دې سورت کې د هغې تفصیل کړی شوی دی او ځای په ځای باندې به دغه تفصیل لازي مختصره دا ده غزوة العشيرة طويلة نبي صلى الله عليه وسلم كسان لغلو قافلة روان وشام طرفتا چه دا غي مخي توروزي خود دي طرفنا چه صحابه وروتل ناغت تيرشي وطلوا بيد اغا قافلة بيت واپس كدل او دا غي واپس كدل لاني زيشلو نبي صلى الله عليه وسلم طلحبني عبيد الله او سعید ابن زید هغه دغه شمال طرف ته ولیږل چې تاسو ورشئ د دې معلومات وکړئ د دې قافلې حورا علاقې ته ورسېدل او هلته ایسار شلو دي د ابو سفیان قافله په دغه لاره باندې تېرېدله زر اوښانو او دا څه دیناره هم وسو پنځوس زره دیناره او د دې حفاظت د پاره څلوېښت کسان مقرر کړي وو نبی علیه الصلاه والسلام ته چې پته ولګېدله چې دا قافله وسه راځي نو اعلان یې وکړه خو چا باندې څه زور ونه کړ چې خامخا به ځئ وویلې قافله د قریش ده او د دې مخې ته وروځو چې دا قافلې نه مالونه واخلو دی ته ولې اخیستل ځکه چې دا مکه کې ټول مالونه
دی مشرکین او د مؤمنانو نه قبضه کړیو او دای دا غینه راځلیو نو نبی علی السلام سره کسان تیار شلو د دې لخر مقدار درې سو دیر لسو او باز یې وای درې سو څور لس کسانو او باز یې درې سو ولس خودلې دي مهاجرین نه دوه تی درې تی شپږ تی پورې کسانو او د انصارو نه په دې کې د اوس نه یو شپېته کسان او یو سلوی کسان د خزرج نو په دې کې د دوی سره اسونه هم کم و یو اسو یا دوه اسونه اوسو یو اس د زبیر ابن العوام د پاره و بل دویم اس چې و هغه د مقداد ابن الاسود الکندي او د دې سره اوی وخانو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تو ویلی جو بدی معنی نمبر پا نمبر کینی نبی علیہ السلام سر علی و مرصد ابن ابی مرصد الغنوی داور سر ملگری و دادری کسان پا یو اخبانی و نبی علیہ السلام ابن ام مکتوم پا مدینہ معنی خلیفہ مقرر کا او دے روان شو روحال عقید اچکل ورسید نابول بابا ابن المنذر دغه را واپس که چې زه طبیعت واپس لاړ شه په مدینه باندې دغه یې پرېښوسته دی دغه یې مشرۍ د مدینې د خلکو انتظام نبی صلی الله علیه وسلم جنډه مصعب ابن عمیر ته ورکړله چې دا د ټول لښکر جنډه وه او بلا علی ابن ابی طالب تا جنده ورکړل یو سپینه جنده و بلا توره جنده و او کسان مقرر کړل په خی طرف د لخر مانی زبیر ابن العوام ګس طرف مانی مقداد ابن عمر او رسه طرف ته قیس ابن ابی صحصحه او عام قیادت د نبی صلی الله علیه وسلم سره و دی دغه زین را روان شو د مدینه نا او دغه لارو کې دوی روانو نه دی د بدر میدان ته نږدې رال دلته ابو سفیان چې خبر شه ځکه دا هم ډېر ماهر او ځیرکم و او د معلومات هم کول دلته چې دی راغی چانې تپوس وکړه چې دلته خو څوک راغلی نه و یو کس ته خبر ورکړه چې یو دوه کسان د دغه ونې د لاندې اوښان چو کړي و او د دې اوبو نه یې ځان له لوښي سامانونه مشکیزې ډکې کړې د دې کوی نه دا چې ورغی نو هلته پچې پرتې وې هغې راواخیستې ماتې کړلې وویلې چې دا خو د مدینې ګیا ده هغه خوړلې شوې ده کجوري مجوري یو شی بل شی په دې معنی وپېژند نو دا یو کس ولېږه مزدورۍ سره ولېږ ونیو زمزم په نوم باندې ابن عمر الغفاري ده ته ویلې چې ته به لاړ شي او مکه کې خلکو ته خبر ورکړه دی به تادی سره لاړ مکې ته او هلته کمیس هم خپل ویسته او د اوخې پوزې هم زخمی کړله او چغې وکړه چې اللتیمه اللتیمه قافلې لوټ کېږي ګوره الغوث الغوث مدد ته تیار شئ نو مکې والو تیارۍ وکړه او ویویلې چې دا د قافلې د ابن حضرمي په شانته ګڼي هر څوک به ځی او که څوک خپله نشي تللی دې مشرانو کې نو د خپل ځای باندې به بل څوک لېږئ نو ابو لهب دغه وخت کې بیمار و نو هغه خپل بل څوک ولېږ نو دغه تعداد د لښکر چې تیار شو یو زر درې سوه کسانو معنی دیارلس سوه د دې سره سلو خانو تقریبا شپږ سوه سزغري دي ډېر زیات اوښان اوسه دي او عام د لخر قیادت د ابو جهل کوي فرصت مانی نه کسان مقرر کړیو
یو رز بے نحو خان زبح کول بل ورز بے لسو خان زبح کول قبائل لبنی بکر سرددی چه مشکلو ابلیس راغ سراقه ابن مالک پا شکل کی او دایو تویلی چه زست تاسو ملگره ما تاسو با دیره گئی ما ندغا لخر تیار شو دی داغا زین را روان شلو خودل دا ابو سفیان دا بدر چه کمال آر دا پده ورنر اغی بلکی دا سمندر پا غار مانی تاوش او رساله و خط ورولی گا ابو جهل تا چه تاسو مرازی زا محفوظ شلو ما نا ابو جهل اغا خو تکبر اولوی کی راوتلیو زان سر سندرغاڑی خدم رایستلیوی ویلی منگ زو بدر کی با اخان زبحکو او منگ خلکو تا خپل قوت او طاقت خیو ناغوی مندسی را روان شلو ندیم رال دا بدر میدان یو طرف تا ابو جهل او داغ ملگری او بل جانب تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام دا شکل پتا ولگی دلا چی دا خلق دا جنگ دا پار را روان شوی دے او جنگ کئی دا جنگ نا بغیر نا واپس کی گی صحابو تیویلی چی ما تا مشورہ را کئی صحابو کی ابو بکر رضی اللہ عنہ خبر وکڑلا عمر رضی اللہ عنہ پاسی دا خبر وکڑلا مقداد ابن عمر پاسی دا او تویل چی دا اللہ رسول بچی تا چی منگا بی منگ تا سر تیاری بی ویلی منگ تا مشورہ را کی دا خود مہاجرین نو بی سعید ابن معاذ پاسی دا ناغا بی خبر وکڑلی او دا ویل چی دا اللہ رسول منگا تا تا دسی نویو چی تلار چا اصار عبدی لار چا منگ بناسی منگا تا تا داوی چی منگا من تا سرائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دیمانی خوشحالش او دوی دا بدر میدان یو طرف تو او کافر ابو جہل او دا غمل گری بل طرف تو بے پا دیکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی کم طرف تو دا غزے شگلن دے سری شگی دی او بل طرف تا مٹینا خاور دا کلکا رب العالمین باران وکا دا طرفون اللہ تعالی کلک کرل او هر چاغ زینو دا غنور طرفون نباغی کی بے خٹ جوڑی شولی بے جنگ چکل وش ونکتا نباغی کی اللہ تعالی مسلمانان تا فتح ورکڑلا غلبی او تور کړل ملائک الله تعالی د مدد د پار راولې گل شغه به دې صورت کې ذکر کیږي کوم ملائک چې الله تعالی را لېږلي دي او مسلمانانو غلبه حاصل کړل او یا کسانې د دوی مردار کړل او یا کسانې بندین کړو غنایم یې ترا وړل او نبی صلی الله علیه وسلم الله تعالی دغه غلبه او فتحه ورکړل بیا دغه غنایم په باره کې اختلاف پیدا ش اختلاف دا و چې کومه کسان نبی علیه السلام دفاع ته ولاړو هغوی ویلې دا زموږ حق دی بعضې کسانو جنګ کاو هغوی ویلې دا زموږ حق دی بعضې هغه خلکو چې دی دغه غنایم راټول کړي و نو هغوی خپل حق ګاڼه الله تعالی د دې په باره کې دغه آیتونه نازل کړل د بندیانو په باره کې اختلاف راغی چې دې څه څه وکړو نبی علیه السلام د صحابو نه مشوره واخیسته نو بعضې صحابه ورته مشوره وکړه چې دا مړه کوي او بعضې ویلې چې نه د دې نه فدیه واخلئ نو هغه فدیه ترې واخیستله نو دا حالات به دې صورت کې په تفصیل سره ذکر کیږي او په اولسم د رمضان معنی صحابه کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغا غزوہ وکڑلا او اللہ تعالیٰ و تفتح ورکڑلا بسم اللہ الرحمن الرحیم فمدد دنم دلاللہ تعالیٰ چی عم ربانی والدے خاص رحمت والدے
مدد غالو بطول حاجتونك. يسألونك عن الأنفال تپوس کئی دوی ستانا عن الانفال پبارد غنیمتونو کی دا تپوس کڑیو اصحاب بدر دا دی غنائم پبارکی ولی دا اختلاف پیدا شویو چاویلی دا زمنگ حق دی دکا منگا را ٹول کڑی دی دا غنیمتونا و چاویلی من خود نبیر سام دفاع کڑی دا دا زمنگا حق دے پکار چھ منگت دا غنیمتون را کریش دا تا پوسی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوکا نفل ویلے کی گی زیتی تا دا جہاد مقصد غنائم ندی دا اللہ دا کلمی و چطوالے دے او دا خوی و زیتی شے دے چھ اللہ تعالی مومنان تور کئی او دا دی امت دا پار اللہ تعالی دا حلال کرے دے تپوس کئی دیستانان الانفال پبارد غنیمتونو کی حکم الغنائم نقل ورطویا الانفال غنیمتونو جدی للہ خاض اللہ دا پاردی والرسول او رسول لرا سمانا پا دی کہ اختلاف ندی پکار بد دی حکم اللہ تعالی تسپار لشو رسول تا نواب تاستا دی تقسیم طریقی خی اور اس سے بے طریقہ خود لی دا فَتَّقُ اللَّهُ وِيرِكَ إِذَا اللَّهَ تَلَانَ وَأَسْلِحُ وَجُوْرْ سَاتَي ذات بينكما تعلق دمين سخفل تعلق دمين جوڑ ساتي ده يوبل سر اختلاف مكوي ذكا اختلافات سر الساسو دبدبا شان و شوقت ماتيگي و ختميگي واتوين الله تابداري كوي إذا اللَّهَ تَلَى وَرَسُولَهُ دَرَسُولَ دَاغَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِين ذكا جتاس مؤمناني او مومنان لپکار دیچ دا اللہ و دا رسول تابی انما المؤمنون الذین و سو ساب ذکر کئی دا مومنان و صادقین او آغا کسان چی کما صحیح مجاہدین دی داغی او ساب انما المؤمنون حقنا مومنان الذین آغا کسان دی اذا ذکر اللہ کلچیات کرش اللہ تعالی وجلت یریگی قلوب و مزرون عددوی زرون یریگی سوال دلتا دا دے چھ سورت رات کے فرمائی علا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا اللہ پا ذکر سرزرون تا اتمنان رسی گی او دلتا ویری گی سورت رات آتی شیعات دے و سورت حج کے امدہ صفت ذکر کرے دے جواب دا دے وعد وعیدون چکل ذکر شی عذابون زرون ایری گی او کل جی بشارتون زیر ذکر شی نظر تا اتمنان حاصل شی دوی مدان چی اول زرکی یہ را پیدا شی او بید آغین روز سزر تا اتمنان حاصلی گی پدی ذکر سر وجلہ تیری گی قلوبون زرن عددوی و ایدا تنیت او کل چی ولو سلی شی علیہم پدی امانی آیاتو آیاتو نداللہ تعالی زادت ہم زید کئی دایاتون دیو لر ایمانن ایمان پا ایمان که دوی زیادت پیدا کی گی دم دلیل یا با دی معنی چا دی خلقو تعلق دایاتون سرائی مجاہدین دی طول عمر با شعار شیرون ناتون دا ناوری بلکہ دا قرآن آیاتون باوری پا دی سر ایمان که زیادت پیدا کی گی بل صفت ادا دی وعلا ربیم پا خپل لب معنی یتوکلون آدوی توکل کئی زان سپاری توکل پا اللہ تعالی معنی زان سپارلو تویلش اسباب استعمال اول او بے نتیجہ اللہ تعالی تسپارل ندیتا توکل ویلے کی گی مقصد دار ابن کثیر لکلی لا یرجون سواہو دلانا سوا دا بلچانا امید نساتی ندلانا سوا بلچو قص کئی نبلچاتا پناہی حاصلی ندبل چانا حوائج غواری سکا اللہ وحدہو لا شریک لہو حق ذات دے چھ پاغمانی اعتماد وی او مومن پاغمانی زان سپاری او تکے پاغمانی نبخپل لبانی توکلونا دوی زان سپاری اللہ دین دا کسان یقیمون الصلاة اجپا بندی کئی دیدن منزا ومیم ماو داغت سنا رزقناون چھ منگور کری دیو تا ینفقونا خرچ کئی پلارد اللہ کی اولائی کدا کسان چی دے ہم المؤمنون
دوی مومنان دی حقاً یقینی دی تا یقینی مومنان ویلے کی گی و سمرہ دی ایمان بسی لهم دی دا پارا درجاتون درجی دی عند ربیم پنی زرب دی و مغفرتون او بخنا دا پا دنیا کی و رزق کریم او رزق عزت مندے پا آخرت کی پا دنیا کی ملا غنائی مرکی خو عزت من رزق اللہ تعالی دی تورکی ان اهل الجنه ليتراءون اهل الدرجات العلى جنت والبا اوچت درجو والا تغوري لگا سنگ جمنگ دا ستوري پدي اسمان كينو ددغا د جنت والو درجات الله تلا ور کين دا دليل جي پدي ماني چدا يقيني مؤمنانو چاك جي دغا صفتوني او دلیل یا پدی معنی چې صحابه د یقینی مؤمنان دي کما اخرجک ربک من بیتک بالحق و ان فریقا من المؤمنین لکارهون د نبی علیه الصلاۃ والسلام تابعداری دا باعث د خیر د مؤمنانو د پاره نبی صلی الله علیه وسلم حالات ذکر کئ کما اخرجک دا وس علتون وجه بیانی چه بدی غنائمو کی اختلاف ندے پکار ولی اختلاف ندے پکار زکا چه دا ارادہ دا جنگ خونوا اللہ تعالی تاسو لدا غنائم در کرل وس بدی کی تاسو اختلاف والے کوئی کما خرج دا کاف دا چا سر تعلق لری تقریبا روح المانی و نور مفسرینو اتل سقوال پا دے کی ذکر کری دی غور قول دا دے چھ دا کاف دا تعلیل دا پارا دے معنی دا زکا کما اخرج کا زکا چرا اس سلیتا غنائمو کی زکا اختلاف مکوئی چرا وی اس سلیتا رب کا رب ستا من بیتی کا دا کور خپلنا بالحق پا حکمت سرا پا حکمت سرا دا قتال دا پارا اللہ دا خپل کور نرا وی اس سلی نبی علیہ السلام چکل دا مدینی نواتا نا دا جنگ نیتا دا نبی علیہ السلام ام نو صرف قافلین مال خستل او نا دا صحابہ کرامو دا غنیتو و این فریقنا و یقیننی وڈلا من المؤمنین دا مؤمنانونا لکاری ہونا خام خابت گنون کیوا یوڈلا دا مؤمنانونا خام خابت گنون کیوا دی دا کراہتی طبعی ویلے کی گی ولی بعدی نبی علیہ السلام چی صحابہ تاویلی چی ما تا مشورہ را کئی سکسانو تاویلی چی اید اللہ رسولہ منگا مدینہ کی کسان پرکی دی او غدیر قوی خلق دی او تا مانی دیر قربانی منگا بیتا واپس شو مدینی تا بلاد شو او بعدی کسان دی توبیت مانی دیر بوجو خود سے کسانو دا ویلی چھ منگا طاعت کاؤ کہ سعد ابن معاذ منگ تاثر جو اللہ لکا انکا تریدنا یا رسول اللہ قال اجل فقال فقد آمنا بکا وصدقنا کا وشہدنا انما جئت بھی ہوا الحق تا مانی منگا ایمان راوڑے اسلام تصدق کرے دے او منگا گوائی ور کرے دا داغت سے چھتا پا ایمانی را تک کرے چھتا حق دی او تا منگنا پا دی مانی لوزونا اخیصی منگ دس لوزونا کری دی پا سمع و پا طاعت مانی نفمزی یا رسول اللہ لار شہد اللہ رسول اللہ لما امرک اللہ تا پار دا حقت سو چی اللہ تعالی تا تا امر کری دی پسا غزیت لارش فواللزی باسک بالحق قسم پا غزات مانی چی تی پا حق را لے گلی انستا عرستا بنا هذا البحر کمنگا دی دریب تا ورگڑی فخستہو لخزناو تبکی ورگڑ شن منگ ورگڑی گو ما یتخلف مننا رجل واحد ہیچ یو کس با دمنگ نروس سپاتی نشی او منگا بد نگنو چھتا منگا دشمن سر ملاو کی سوالا منگا صبر کو پا جنگ وقت کی او منگ بڑی را رشتنی پا وقت دا دشمن سر دا ملاقات او که دیشی چه تا تا اللہ تلا زمان دا وجه نا دا سی چوخی چه ستا سرگی پی اخیشی فسر بنا علا برکت اللہ
نبی علیہ السلام پدی معنی ډیر سخ خوشالش او وی ویل سیر وعلى برکت الله زید الله په برکت معنی وابشروا خوشال شي فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين الله ما سيود دوود الوعد كريدا والله لك أني الآن أنظر إلى مسار القوم قسم بالله تعالى قوي كزاغ حالاتي نما كم ذاك جدا خلق غرزيقي النبي صلى الله عليه وسلم تداوي لي يجادلونك جګړه کوله د تاسو را فل حق په اړه د جنگ کې د جګړې نه مراد له بحث کول دي بعد ما روس صدا غنا تبینا چې خکاره شو تبینا چې خکاره شو دغه حق او د الله مدد کانما من يخافون کانما يساقون دوی ریدل کانما يساقون هغه کې دوی په زور باندې چلولې کیږي ال الموت مرګ ته وهم ينظرون او دوی ګوري دغه مرګ ته ځکه درې سوه دیارلس کسان دي وسایل نشته تورې نشته جنګ به ځي شي کې آسونه نشته دي حالات د کمزورۍ دي ځکه ګویه کې دوی بوتللی کېږي په زوره باندې مرګ ته او دوی ګوري د غنایمو کې اختلاف مه کوئ ځکه ستاسو اراده نه وه والله راویستلی وإذ یعدکم الله احدى الطائفتین انها لکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوب ولیدہ او پا دیکھو تا اللہ اوکھو دلا چی یو دا دی دو ڈلو نبا اللہ تعالی تا تا در کئی و اید یاید حکم نوسو اختلاف زکا مکوئی چی دا خو اللہ تعالی تا ستا خوب کی خود دلی وان چی یو دا دی دو ڈلو نبا در کئی اللہ تا ستے حق ڈل در کڑلا چی اگی سرا وسائلو جنگ یکاو نوس اختلاف مکه وی پدی غنایم کی و اذ یعدکم کل چواده وکړل تاسر الله الله تعالی احد الطائفتین اذ یود دو ودلنا یو دل د ابو سفیان وا او دویمه د ابو جهل انها چیقن د غدل لکم ساسو د پاره ده و تودون و تاسخ خو ان غیر ذات الشوکه چیقن نه خوند د بی وصلی شوکا غزی توی لیکی گی مراد تی ندل تا بی اصلی و بی قوتا او بغیر دا دب دبی چکم اڈالا دا ان غیر ذات شوکا تی قنن بغیر دا اصلحی و دا وسائل اڈالا تکونو آغا دیشی لکم ساس دا پارا چاگا بی وصلی اڈالا او قوت نشتا دی آغا دی ساس دا پاری و یرید اللہ غواړي الله تعالی ايو حق الحق چې ثابت کړي الله تعالی ښکاره کړي الله تعالی حق بکلماته په خپلو کلمو سره کلمونه مراد نصرت د الله دی کلمونه مراد هغه آیاتونه د قتال دي نو الله حق ښکاره کوي او غالبه کوي ويقطع پرې کړي الله تعالی دابر الکافرین جړلې د کافرانو الله دا اراده ده ليحق الحق چه ثابت که اللہ تعالی الحق حق لرا حق اللہ ثابت که مانا غالب اکی او خکاری اکی ویبتلاو بطلان دا باطل خکار اکی باطل که اللہ تعالی الباطل باطل لرا مانا دا دی بطلان خکار اکی خکار اکی بطلان دا باطل ولو کره المجرمون اگرچه بدی گنی مجرمان دا مجرمان بد گنی بیم اللہ تعالی دغه باطل بطلان ښکار کوي او د حق حقانیت الله ښکار کوي اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم استغاثة المسلمین و استجابة الله لهم بانزال الملائکه دا بل علت دی چې غنایمو کې اختلاف مه کوئ ځکه الله تعالی ستاسو دعا قبوله کړله نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر کلا چه صحابہ و تداوی لی چه منگ با قتال کا استاخی طرف او گس طرف مخ کی او رس استانا نبی علیہ السلام و سلام دیر خوشحال شو نو پا دقا وقت کی دعا غختلا چه اللہم انشدو کا عہد کا ووعد کا اللہم انشئتا لم تعبد یا اللہ کستاخ وکی
چستا عبادت ونی شینو بیت دا جماعت او دا حلاک کا نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تو ویلی بس ستا دعا اللہ تعالی قبول کرلا زکا بدر میدان کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا جدا زی جوڑ کرے ہو و صحابہ دا نبی علیہ السلام سوکیداری و حفاظت تا ولاڑو و نبی علیہ السلام شپی پدغی کی ولاڑو او دعاگانی غختلی چی اللہ تا مدد راولے گی او تا دی جماعت سر مدد وکی بی نبی علیہ السلام رواتا او دا یاتی لسا سیحزم الجمع و یولون الدبر زرد شکست باور کرش دی ڈالو تا او شاگانی باو گرزائی اللہ تعالی دعا قبول کرلا ناغ دی آیات کی ذکر کئی اذ تستغیثونا کلچ تاسو فریاد کاو تاسو ربکم خپل رب تا دعاگانی مددم طلب کاو دا غنا فستجابا قبول والی وکو لکم ساسو دا پارا دغ فرید ساسو قبول انی قنانز چی ما مومد دکم امداد کون کئی مدد تاسو سرا بی الفن پزرو من الملائکتی دا ملائکونا مردفینا چی یو بالپسی برازی زر ملائکی بایی دا یو بالپسی برازی نمخ کی صورت آل عمران کے تیر شیو دری زر او پینز زر دا دری زر او دا پینز زر ملائکو وعدوا او نور اللہ تعالی زر ملائک را لی گلیو جبریل علیہ السلام دا پینز سوا ملائکو سرو او میکائیل علیہ السلام دام دا پینزسو ملائکو سرو او دا ملائکو اللہ تعالی راولے گل زر ملائکو مسلمانانو بچ کلا حملہ کولا ناغین مخ کی با یو سڑے وحلے شویو دکا یو صحابی وائی چما دا چابق آواز واوری دا برنا او دا اس دا اغا آواز میں واوری دا او دا یویلی اقدم حیزوم مخ کشا نما چی مشرک تا وقتلی نما مشرک التا پروتو پا پڑ مخی پروتو را غرزی دلیو سپیگمیم شکی دلیوی او مخی هم چیری شویو او دا چابک نشانو ناو پدی کی نبی رسامو تا بیویلی چی تا رشتیویلی ذالکم این مدد سماع الثالثا دا دریم اسمان مدد و چلہ را لے گلے ہوں دا پا دا غا ورز معنی دا دوی اویا کسان قتل شو او اویا کسان دا دوی قیدین شلو امام بخاری باب شہود الملائکہ بدرن آغا بابی ذکر کرے دے پا خپل کتاب کی و سوک دعوائی چگن دا مدد با ملائکو کرے جواب کئی وما جعلہ اللہ ندی گرز اولی اللہ تعالیٰ دغرا لے گل دا ملائکو وما جعلہو نزول الملائکہ وما جعلہو ندی گرزولی دغ نازلی دل دا ملائکو اللہ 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 بشرا مگر دا زیرے دے ظاہری خوشحالی طویلش زیرے دے ظاہری خوشحالی دا ولی تطمئن او دے دا پارا چی مطمئن شی بیہی پدے سرا قلوبکم زلن استاسو دا زرد اتمنان دا پار اللہ تعالیٰ دا ملائک راولے گل اصل غلبہ دا خوال اللہ ورکی ومن نصرو ندا غلبہ پا نزول دا ملائک مانی موقف الا من عند اللہ مگر دا طرف دا اللہ ندا ان اللہ اقن اللہ تعالیٰ جد عزیز زورور ذات دے حکیم حکمت نوال دے اللہ تعالیٰ پا بلی طریقی سرم مدد کولیش زورور ذات دے خودی ملائک رالے گلو کی رب العالمین دیر حکمتون ہے دی دغا ملائک اللہ را ولی گل اید یغشیکم النعاس منتا منہو وینزل علیکم من السماء ماء پدی آیت کی بل علت وجہ بینی چی غنائیمو کی اختلاف مکوئی زکا تاسمانی اللہ تعالی نعاس غلبت نعاس پو مسلمانان مائی اللہ تاسمانی پرکالی را وستلا باران اللہ تعالیٰ وکا او بیرا نازل کرلی او داغی فیدی دلتا ذکر کئی اذ یغشیکم دا عام خطاب دے مومنانو تا زکر دلتا بدے کی
سا منافقان نو او سورت آل عمران کے تیر شوی دی او سل سلور پنزو سیاد کی علت طائفت من کم گیلے دی زکالت منافقان مانی دا حالات نور آغلی دا پرکالی صرف مومنان مانی را غلی او دل دا حطول مومنان دی زکا فرمائی اذ یغشیکم کلا چی پٹ کرلی اللہ تعالی تاسو النعاسا پا پرکالی مانی پرکالی دا مانی را وصلہ نعاسا فی الرأس والنو فی القلم نعاس دای چی انسان مانی دا سر درون شی پرکالی پی را شی امنتن چی دا امنو امن آغا امن طویلے کی گی چی سبب دا یہ ری موجود وی او یہ را اللہ تعالی ختم کی او امن دے اگی کی آغا سبب دا یہ ری ختم شی او دلتا امنا امنتن چی دا امنو من ہو دا اللہ دا طرفنا وینزلو او نازل ک اللہ تعالی علیکم تا اسمانی من السمائی دا اسمان نما انوبا باران اللہ او کو دے باران فوائد اللہ تعالی ذکر کئی پا شپا دا بدر مانی زگا مسلمانان چی کم طرف تا وال تا شگلن زمکا وا او کافران زمکا اغا برابر وا جنگ تا او مٹین زمکا وا خاورا نو پا دی که مسلمانان خوشگو که خویدل اللہ چی باران وکا نو دا غشگ کلک شولی او نور بعدی سفرونو که مسلمانانو سره بیاوده سشی جنابت و تو رسیگی ندغا سودام ور سره ندغا بتی اللہ تعالی لرکرل و ینزلو نازل که اللہ تعالی علیکم بتا اسمانی من السمائی دا اسمان نما انوبا لیتوحرکم دید پارا چی پاک کی تاسو لر اللہ تعالی بیهی پدی اوبو سره پدی اوبو سرم پاک کی دا بیاوده سیانو نا دا جنابت نا ويذهب بوزي عنكم ساسنا رجز الشيطاني پلیتی دا شیطان مراتنا وسوسی دی او جنابت او بیودسی دا اللہ تعالی تاسنا ختم کی درم دا دا والیر بیتاو دا دید پارا چکل کوال راولی علا قلوبكم پزرون استاسو مانی ربط القلب تا انسان محتاج ای زرون استاسو پدی کل کوال راولی ویثبتاو کلک کی بیهی پدی سر بهی زمیر دی اوبو تراجی دی یا بر ربط پا دی ربط سرا کلک کی پا دی سرا لقدام قدمونا پا معرکا و جنگ کی اید یوحی ربک ایل الملائکت انی معکم دا بل علت و وجب بیانی چل اللہ ملائک را لی گلی غنائمو کی با اختلاف نکوی ذکر اللہ مدد کرے دی اید یوحی کلچ وحی وکللا ربک رب سا ایل الملائکت ملائکو تا ان یقینا زچی ما معکم ساس سر ملگریم اللہ تعالی ملگرتے مدد فثبتو کلک کئی تاسو اللذین آکسان آمنو چی ایمانی روڑے کلک کئی پا قتال درنگی بشارتونا و زیر ور کئی زرنو کیو تا الہام ورواچوئی سألقی زردی چی زبا واچو ما فی قلوب اللذین آپزرن دا کسانو کی کفرو چی کفر کڑی الرعب ایرا اللہ تعالی پزرونو کی ایرا ورواچوالا او نبیر سامی نصرتو بر رعب ما سر مدد کڑی شوید پر رعب مانی فضربو اوہی دا ملائکو تا مرکی یا مومنانت فضربو اوہی کافر لرا فوق لانا قی پاس دا چٹونو ماندائی چی بدی چٹ چٹ کی اوہی دویم پاس دا چٹونو نا کپرائی دی نمانا دائی چی دا کپرائی تی اوہی ودربو اوہی من ام دینا کل بنانین ہر بن بن مراد مفاصل الاسوابع دا گوتو بندونے دی دا لاسونو دا خپو بندونے دی دا اللہ تلا دیتا ولی غصہ دی دا دی وجہ ذکر کئی